سلام ګران لیدونکو، د نن ورځې سو تازه مهم خبرونه تخره خلاصل مې نه یوټیوب چینل څخه. پاکستان یو ځل بیا په افغانستان کې د ترهګرو ډلو پر شتون اندېښنه څرګنده کړې او له افغان سرپرست یې غوښتي چې ترهګرو ته اجازه ورنه کړي له افغان خاورې څخه د ګاونډیانو او نورو هیوادونو پر ضد کار واخلي. د پاکستان ځانګړي استازي منیر اکرام دغه څرګندونې پرون د ملګرو ملتونو د امنیت شورا هغه ځانګړې غونډې ته وکړې چې د افغانستان د وضعیت په اړه جوړه شوې وه. دغه غونډه ته د ګڼو نورو هیوادونو استازو هم خبرې وکړې. نوموړي د ترهګرو موضوع ته اشاره وکړه او ویې ویل چې هیواد یې د هغې ترهګرۍ په اړه چې په افغانستان کې پیدا کیږي او یا هلته کیږي اندېښمن دی. نوموړي له افغان سرپرست حکومت وغوښتل چې ترهګرو ته اجازه ورنه کړي چې د افغانستان له خاورې څخه د ګاونډیانو او نورو هیوادونو پر ضد کار واخلي. اکرم د پاکستاني طالبانو د غورځنګ داعش او القاعده ډلې یادونه هم وکړه او وویل چې هیواد یې د دغو ډلو د ځپلو په اړه د ټولو اقداماتو ننګه کوي. ښایي چې پاکستان د عباس ستانکزي او نور طالب مشرانو ګواښ جدي نه ګڼلی. طالبان روسیې سره د نفتي توکو د تامین قرارداد لاسلیک کړی دی. د سوداګرۍ سرپرست وزیر حاجي نورالدین عزیزي وایي چې له روسیې سره یې د پټرولو، ډیزلو، ګازو، غنمو د تامین په برخه کې یو موقت قرارداد لاسلیک کړی دی. عزیزي رویټرز خبري اژانس ته ویلي چې وزارت یې هڅه کوي چې په سوداګریزو شریکانو کې تنوع رامنځته کړي او روسیې اسلامي امارت ته په متوسط ډول په نړیواله کچه په توکو کې د تخفیف وړاندیز کړی دی. د عزیزي په خبره روسیې به شاوخوا 1 میلیون ټنه پټرول، 1 میلیون ټنه ډیزل، 1500 ټنه مایع ګاز او 2 میلیونه ټنه غنم به کال کې افغانستان ته ورکوي. هغه د نرخونو او دا چې پیسې به یې په څه ډول روسیې ته ورکول کیږي نور جزئیات نه دي ورکړي. شمالي وزیرستان کې 20 پاکستاني پولیس ټپیان شوي دي. د پاکستان په شمال لویدیز کې د یوې چاودنې له امله 20 پاکستاني پولیس ټپیان شوي دي. دغه چاودنه د شمالي وزیرستان په میر علي سیمه کې شوې ده. د راپورونو له مخې دا په روان کال کې په دې سیمه کې دریم برید دی چې ترسره کیږي او مسؤلیت یې څوک یا کومه ډله نه اخلي. دغه برید داسې مهال کیږي چې د پاکستان طالبانو تحریک د دې هیواد له حکومت سره د سولې خبرې په ټپه درولې دي. حقانی وایي پوهنتون او مدرسه دواړه یو او د یوې موخې لپاره دي. د ګډوالو بیرته راستنېدونکو چارو وزیر خلیل الرحمن حقانی وایي چې د نوي نسل د روښانه راتلونکي لپاره کلکه زم ژمنتیا او ډیر کار ته اړتیا ده. هغه ټینګار کړی چې پر عصري علومو سربیره دیني علومو ته دې هم پاملرنه وشي تر څو داسې نسل وروزل شي چې دین او هیواد دواړو ته ژمن وي. نوموړی دا څرګندونې داسې مهال کوي چې پرون د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال عباس ستانکزي یوې غونډې ته وویل تعلیم پر نر او ښځه فرض دی او په دې برخه کې یا باید د هیچ چا شخصي نظر هم مهم نه دی. هغه د نجونو د زده کړې پر مخالفینو دا غږ هم وکړ که کوم دلیل لري را وړاندې دي شي، خو تر هغه وروسته په همدې غونډه کې د امر بالمعروف وزیر شیخ محمد خالد حنیفي وویل چې دنیاوي تعلیم مبا او که څوک یې د اسلامي نظام لپاره کوي نو مستحب دی. د حنیفي او ستانکزي دې خبرو پر خواله رسنیو کې هم غوغا جوړه کړې. امریکا افغانستان کې د 12 ملکي وګړو په وژلو اعتراف وکړ. د امریکا د دفاع وزارت په یو راپور کې اعتراف کړی چې تیر کال یې په افغانستان کې 12 ملکي وګړي وژلي دي. د سی این این د خبر له مخې د امریکا دفاع وزارت په یو راپور کې ویلي چې ځواکونو یې 2020 زیږدیز کال کې افغانستان کې د نظامی عملیاتو پر مهال 12 ملکي کسان وژلي او 15 نور یې ژوبل کړي دي. له دې مخکې د امریکا د دفاع وزارت یوازې پر دې اعتراف کړی و چې په کابل کې د یو بی پیلوټه هوایي برید پر مهال یې د یوې کورنۍ 10 کسان وژلي وه. دغه برید تیر کال د اګست په 9 له افغانستان د امریکایي ځواکونو تر بشپړ وتلو یوه ورځ مخکې پر یوه شکمن موټر شوی و. د امریکا دفاع وزارت دغه راز ویلي چې تیر کال د جنوري په 8 یو ملکي وګړي په هرات او یو بل د همدې کال په اګست میاشت کې په کندهار کې د بی پیلوټ الوتکو په برید کې وژل شوی و. سرچینې زیاته کړې چې تیر کال په کندهار کې هم د بی پیلوټ برید پر مهال 2 ملکي وګړي ټپیان شوي وه. پاکستان وایي د شهباز شریف خبرې افغانانو سره د دښمنۍ په معنا دي. په کابل کې د پاکستان سفارت شاجدا فیر اسد عباس د افغانستان په اړه
د شهباز شریف وروستیو څرګندونو ته په اشارې ویلي، د شریف له وروستي دریز او اندېښنو باید افغانانو سره د دښمنۍ مفهوم وانخیستل شي. عباس په خپلو څرګندونو کې ظاهرا د عباس ستانکزي پرونۍ خبرې هم د اندېښنې وړ بللې او زیاته کړې ده چې اړتیا ده تر څو پاکستان او طالبان خپل تشویشونه له رسمي لارو تبادله کړي. د طالبانو پر وړاندې مقاومت په وروستۍ یوه میاشت کې وسلوال بریدونه زیات شوي دي. په تیر یوه کال کې د طالب جنګیالیو او ملي مقاومت ځواکونو ترمنځ په وقفهیي ډول وسلوالې نښتې روانې دي، خو دې جګړو په تیره یوه میاشت کې زور اخیستی دی. د هیواد په څلورو ولایتونو کې د وږې میاشتې په بهیر کې شاوخوا 22 ځلې د دواړو لورو د وسلوالو کسانو ترمنځ نښتې رامنځته شوې دي. راپورونه وایي چې په دې نښتو کې 200 طالب جنګیالي او له 80 زیات د ملي مقاومت جبهې ځواکونه وژل شوي. دې جګړې په هغو ولایتونو کې چې له دې وړاندې د جګړو شاهدان نه وو پر طالب جنګیالیو د وسلوالو بریدونو د ترسره کېدو لپاره زمینه برابره کړې ده. په وروستۍ یوه اونۍ کې د بدخشان په 15 ولسوالیو کې د ملي مقاومت جبهې ځواکونو او طالب جنګیالیو ترمنځ نښتې شوې دي. ملګرو ملتونو هم په تازه راپور کې د ملي مقاومت جبهې او آزادګانو ملي جبهې په ګډون د طالبانو پر ضد د 22 ډلو د فعالیت خبر ورکړی دی. مجاهد وایي د ترهګرو ډلو د شتون په اړه د تاجکستان اندېښنې بې ځایه دي. د اسلامي عمارت ویان ذبیح‌الله مجاهد د افغانستان له خاورې د تاجکستان د بهرنیو چارو وزارت ته امنیتي اندېښنې رد کړي. د تاجکستان د بهرنیو چارو وزیر سراج الدین مهر الدین څو ورځې مخکې د ملګرو ملتونو د عمومي اسمبلې په غونډه کې ویلي وو چې افغانستان د ترهګرو په پټنځای بدلېدونکی دی. د هغه په وینا په وروستیو کې افغانستان ته د سیمې د ترهګرو ډلو د مشرانو د بیولو او ځای پر ځای کېدو د سیستماتیکو هڅو شاهد دی. خو د اسلامي عمارت ویان ذبیح‌الله مجاهد بیا د دغو څرګندونو په غبرګون کې ویلي چې دوی په افغانستان کې هیڅ چاته د ترهګریزو فعالیتونو اجازه نه ورکوي. د ده په وینا د تاجکستان اندېښنې بې ځایه دي. نوموړي له تاجکستان څخه وغوښتي چې خپلې اندېښنې د دوی سره شریکې له نږدې شریکې کړي. د اوکراین خلکو روسیې سره یو ځای کېدو ته مثبته رایه ورکړې. له روسیې سره د اوکراین د څلور سیمو د یو ځای کېدو یا یو ځای کولو په باب د ټولپښتنې لومړنۍ پایلې ښایي چې د دې سیمې 96% خلکو له روسیې سره یو ځای کېدو ته مثبته رایه ورکړې ده. راپورونه وایي دا ټولپښتنه په څلورو سیمو لوهانسک، دونیتسک، خیرسون او زاپوروژیا کې چې د اوکراین د خاورې 15% تشکیلوي په تیرو 15 ورځو کې ترسره شوه. اخوا سپینې ماڼۍ ویلي چې امریکا به راتلونکو ورځو کې هغه اقدامات اعلان کړي چې د اوکراین په موقتي اشغال شوو سیمو کې د ریفرنډم په ځواب کې د روسیې پر ضد ترسره کیږي.